اقتصاد او سود سودا له نړۍ خبرونه کې مو درته نن هم ګڼ اقتصادي خبرونه او په زړه پوری رپورټونه راټول کړي دي. پایل د تورخم بندر په اړه په یو خبر کو. پاکستان وایي سر له سبا دوشنبه به د افغانستان لپاره د تورخم لاره په آزمایشي ډول په لومړي ځل د څلیرویشتو ساعتونو لپاره فعالیت پیل کړي. اوس به شپه ورځ له دواړو خواوو وګړي له دغې لارې افغانستان ته تګ راتګ وکولی شي. دې سره به سلګونه بار لرونکي ګاډي هم په اسانۍ وکولی شي پرته له ځنډه دواړو غاړو ته واوړي. ګڼو سوداګرو د دې ګام هرکلی کړی دی. د خیبر پختونخوا ایالت چارواکي وایي لومړی وزیر عمران خان به یوه اونۍ وروسته د دې لارې د څلیرویشت ساعت خلاصېدو پرانیست غونډه کوي، خو دوی وایي په ازمایشي ډول یې سر له سبا پرانیزي. د افغانستان په ګډون د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې مالداری تر ټولو لوی او مهم کاروبار ګڼل کیږي. دلته په بریتانیا کې هم مالداری یو له مهمو سکتورونو دی، خو ډیر کله د هغو کسانو لخوا پر مخ وړل کیږي چې عمرونه یې ډیر وي، معنی ځوانان ورته زړه نه ښه کوي. ډیری وخت مالداری د کورني کاروبار په توګه له یوه نسله بل نسل ته انتقالیږي. د ځوانو مالدارانو او کروندګرو ټولنې وایي دغه سکتور ته د ځوانانو او نوي استعدادونو د راجذبولو لپاره باید ډیر څه ترسره شي. د هوا بدلیدل د بزګرانو لپاره یوازینی ننګونه نه ده. دوی ډیر وخت په کروندو کې تیروي او په پیچلي مارکیټ کې سوداګري کوي، خو ډیر کسان د دې هیله لري چې په آزاد هوا کې کار وکړي، څاروي وساتي او په کروندو کې د ژوندانه لپاره خواړه چمتو کړي. موږ د نړۍ په یو ډیر ښکلي ځای کې ژوند کوو او له کاره خوند اخلو. ډیوډ او بیکا د برتانیا په کمریا کې بزګري کوي. دواړو پخوا دا دنده نه درلوده او لوی ستونزه یې د پیسو او کروندې لپاره د ځمکې نشتوالی و. څو ځله بانک ته لاړو، خو هغوی را پسې خندل. همداسې و، زموږ په خبرو نه پوهېدل، ځکه له داسې خلکو سره مو سیالي کوله چې ټول عمر یې بزګري کړې وه، ډېرې پیسې یې درلودې او د اړتیا پر مهال به یې قرض اخیستو چې نوره ځمکه را ونیسي. دواړو په نورو لارو فکر وکړ. آن په خیمه کې اوسېدل او د خلکو په مرسته یې د څارویو رانیول پیل کړل. همدا مفکوره یې بریالی شوه او اوس خپل فارم لري. کیسه یې یو له هغو بیلګو ده چې څنګه یو چا بزګرۍ ته مخه کړي او بریالي شوي دي. په برتانیا کې د ځوانو بزګرانو د ملي ټولنې کلب وایي د دې صنعت راتلونکی یوازې په نوښت تکیه نه دی، نو لویو سوداګرو ته پکار دي چې خلکو ته اسانتیاوې برابرې کړي چې دې صنعت ته راشي. موږ نوو او ځوانو بزګرانو ته اړتیا لرو چې دې کاروبار ته راشي او سوداګري یې وغوړېږي. هغو کسانو ته اسانتیا شته چې په دې برخه کې تجربه لري او د خپل فارم لرلو ته لیواله دي. جسیکا ایډي 2 کلنه ده. پخوا یې د شرابو په څښاک ځای کې دنده درلوده، خو اوس د لبنیاتو په فارم کې کار کوي. ژوند مې ورسره بدل سو او هیڅکله به خپله دنده بدله نه کړم، ځکه ډېره هڅوونکې ده او فکر کوم د ژوند تر ټولو ښه کار مې همدا دی. بزګران هم غواړي چې دا پیغام د خلکو غوږونو ته ورسیږي چې د برتانیا فارمونه له دې سره چې ښکلي دي د کار لپاره هم غوره ځایونه دي. په ټولو نورو اقتصادي خبرونو کې بیا امریکا د 112 میلیارد ډالر په ارزښت چینایي توکو باندې نوي مالیات لګولې دي. دا نوي مالیات د نړۍ د دوه سترو اقتصادونو ترمنځ په سوداګریزي جګړې کې نوي چټکه وده ده. دغه ګام د ولسمشر ټرمپ د هغو اقداماتو په لړۍ کې لومړی دی چې غواړي د دغه کال تر پایه د 300 میلیارد ډالر په ارزښت د چینایي توکو باندې 15% مالیات ولګوي. بیجنګ بیا په خبرګون کې د امریکا پر وما یا خامو تیلو نوی مالیات اعلان کړی دی. د برگزیت په اړه د اروپایي ټولنې مشر مرکچی میشل بارنیر وایي له اروپایي ټولنې د وتلو په اړه بریتانیا اوس داسې یوه حالت ته رسېدلې چې د رښتیا شیبه ونوموله. پام کې ده چې بریتانیا د اکتوبر په 1 له دغې ټولنې ووزي او لومړی وزیر یې بوریس جانسن وایي همداسې به کوي که تړون وشي او که ونه شي. د ښاغلي جانسن د دغې تګلارې مخالفین بیا وایي چې دوی به په راتلونکو 2 ورځو کې د دغې کړنې د مخنیوي لپاره پارلمان کې بیړني قوانین رامنځته کړي. او د ټمبرلند، وانز او نارت فیس شرکتونو مشر وایي نور به له برازیله څرمن نه رانیسي.
ځکه دا هیواد په امازون ځنګلونو کې د اور په کابو کولو په اړه ډېر څه نه دي کړي. د برازیل ولسمشر ژایل بولسونارو څو ورځې وړاندې هغه فرمان بدل کړ چې ویلې د زراعتي ځمکې پاکولو لپاره دی په ور کارونې لنډمهاله بندیز ولګول شي. په نوي فرمان کې ویل شوي چې دا چاره دی په امازون سیمه کې پلی شي. زمباوی کې ډیری کاروباریان د برېښنا له کموالي سرونه ټکوي او وایي چې د دوی کاروبار یې ډیر زیانمن کړی. وایي کاري ساعتونه یې بیخي ګډوډ شوي، مانا که برېښنا وي نو آن اړ دي چې د شپې تر ناوخته کار وکړي. که حالت همداسې روان وي نو داسې ویرشته چې د دغه هیواد اقتصاد ښایي له یوه په ټپه ولاړ حالت سره مخامخ شي. د زمبابوې په پلازمینه کې د برېښنا دا مزي ډېر ګټور نه دي، ځکه له مې میاشتې راهیسې په دې هیواد کې د تیرو دریو کلونو پرتله برېښنا ډېره کمه شوې. د دې هیواد هر وګړی د پخلي او نورو چارو لپاره پلانونه جوړوي او دا لوګی یوه بېلګه ده. په څلیرستو ساعتونو کې 8 ساعته برېښنا پریوي او خلک په کوڅو کې د رڼا لپاره له شمو کار اخلي. آن د ژوند ډېر کوچني کارونه هم له ننګونو سره مخامخ شوي. ګرځنده ټلیفونونه مو نور د اړیکې نیولو وسیله نه ده. موږ ترې د لاسي څراغ په څیر ګټه اخلو چې کوچنیان مو کورنۍ دنده ترسره کړي، او کله چې خبره د پخلي شي نو برېښنا یو ناپېژندلی شی شي. هیڅ کله مو فکر نه کاوه چې حالت به دا ډول شي، او اوسنی حالت ته په کتو داسې تمه نشته چې یو بدلون به راشي. بی بی سی یوې فابریکې ته ورغله چې د هیواد په کچه د خوړو لپاره تیل جوړوي او یو لوی شرکت دی. له اوږدې مودې یې ماشینونه بند دي، او له هغې ورځې چې برېښنا کمه شوې میلیونونه ډالر تاوان یې کړی. کارکوونکي یې د پاکۍ چارې ترسره کوي او د برېښنا راتګ ته انتظار باسي. که حالت هم داسې دوام وکړي نو اړ یو چې نور پلانونه جوړ کړو او یا فعالیت ودرو، بیا به خلک ګوښه کړو او دا کار به پر اقتصاد اغیز ولري. په زیمبابوې کې د برېښنا د تولید ملي اداره له سترو ستونزو سره مخامخ ده، ځکه مصرف کوونکي میلیونونه ډالر قرضداره دي. که څه هم په دې وروستیو کې د برېښنا بیه 3 برابره لوړه شوه او حکومت هم ورسره مالی مرسته کوي، خو بیه یې په سیمه ییزه کچه تر ټولو ټیټه ده. موږ پوهیږو چې خلک قهرجن او نارامه دي، او همدې ته په کتو باید ومنو چې د زیمبابوې برېښنا رسولو اداره باید باثباته شي. بیې ښې شوي خو لګښت ته په کتو ګټور نه دي. همدا اداره په سویلي افریقا کې یو ډیر پخوانی قرض پرې کوي چې لا نورو صادراتو ته لاره هواره کړي او اقتصادي بوج راکم کړي، خو دا به لنډمهاله حل لاره وي. بلخوا د مارشال چیکاشا د کورنۍ په څیر د دې هیواد نور ډیر وګړي انتظار دي چې کله به د برېښنا د کموالي ستونزه ختمیږي.